په ولسمشر مانی کې د لوی اختر لمونځ د ملي اردو د یو سرتیری په امامت ترسره شو. ولسمشر غنی هم د اختر د سرتیری د اختر په نامه ونوماوه. ولسمشر غنی د اختر لمانځه وروسته په خپله وینا کې د یوې داسې تاریخي له جوړېدو خبر ورکړ چې ورسره به له دریو تر شپږو میاشتو د هیواد جنګي وضعیت کې بدلون رامنځته شي. ښاغلی غنی طالبان د سولې لپاره د جدي ارادې پر نه لرلو تورن کړل او زیاته یې کړه چې دوحې ته د سیاستوالو د اووه کسیز پلاوي سفر دغې ډلې ته د حجت اتمام و. اوس باید خلک پخپله د افغانستان د راتلونکي په اړه پرېکړه وکړي. ولسمشر همداراز د افغانستان پر وړاندې د پاکستان دوه ګونی سیاست ته ګوته ونیوه چې په پټه د طالبانو ملاتړ کوي او مشرانو ته یې پناه ورکړې. ښاغلی غنی زیاتوي چې له طالبانو سره اوسنۍ جګړه له نظامه د دفاع لپاره نه ده، بلکې دا جګړه د خاورې د ساتنې لپاره ده او باید ټول سره یو موټی شي. ولسمشر په داسې حال کې طالبان سولې ته پر جدي ارادې نه لرلو تورن کړ چې د افغان حکومت اووه کسیز پلاوی په دوحه کې له طالب استازو سره تر دوه ورځنیو خبرو وروسته بیرته راستون شوی او د خلکو د تمې پر خلاف پایله یې یوازې د دغو خبرو دوام و. سلامونه، وخت مو په خیر. تر دې خبرې خپرونې ته ښه راغلاست. زه الیاس منصور یم او په دې بحث کې راسره د نظامي چارو شنونکی ښاغلی محمد نادر معمار او د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی نصیر احمد کمال ګډونوال دي. تاسو دواړو قدمونو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ، ډېر ښه راغلاست. معمار صاحب، بحث له تاسو سره پیل کړو. ولسمشر غني تېره ورځ په خپلو څرګندونو کې د امنیتي وضعیت بدلون لپاره د یوې نوې طرحې خبره وکړه چې کولی شي تر شپږو میاشتو پورې امنیتي وضعیت کې بدلون راولي. ولې داسې یو طرحه لومړي سر کې جوړه نه شوه؟ ولې اوس چې طالبان ډېرې سیمې ونیولې، د جګړې په ډګر کې د دوی بېساری پرمختګ لیدل کېږي، اوس ولې د طرحې خبرې کېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او د میز ګډونوالو دوستانو ته. په عین وخت کې هغو سرتیرو ته، د امنیتي قواو منصوبینو ته چې د جګړې په لومړۍ کرښه کې دغه اوس د وطن د نوامیسو نه په دفاع کې پراته دي، دغه ته سلامونه وایم او د اختر مبارک وړاندې کوم. زه فکر کوم چې اصلا د ولسمشر غنی اوسنۍ خبرې او تیرو خبرو سره کوم توپیر چې ما پکې ولیدل، هغه دا ده چې تاسو وګورئ دغه لکه تاسو وویل چې څنګه دغه برنامه یا مثلا دغه تغییر، دغه تغییر باید د پخوانه وي، اما مشکلات په څه شي کې دي؟ څو ځلې دغه تغییرات راغله، څو ځلې دغه اعلانونه وشوله چې امنیتي طرحه، نوې طرحه، مثلا د کابل په ارتباط، د افغانستان په ارتباط، د ځواکونو په ارتباط، د دښمن د تحرکاتو په ارتباط خو ولې نقص دغلته څه شی و؟ نقص زما په نظر باندې دلته دا و چې هغه دکتورین چې طرحې جوړولې، یا به د خارجیانو تر تاثیراتو لاندې طرحې جوړولې، او یا دا چې دوی خپله مسلکي نه وو، د وضعیت نه دوی تحلیل نه لرله، د وضعیت نه دوی شناخت نه لرله، د جغرافیې نه دقیق شناخت نه لرله، د ګاونډیانو نه دوی درست تعریف نه درلودل، په دې خاطر باندې کومې طرحې جوړ شوې زما په فکر هغه نیمګړې وو. او دغه اوسنۍ طرحه چې که چېرته دوی واقعاً دغسې یو طرحه په پام کې لري او غواړي چې مشورې واخلي، زما وړاندیز دا دی چې دوی د هغو نظامیانو نه، یو هغو وطن دوستو افسرانو او جنرالانو نه دوی استفاده وکړي چې همدغه اوس په مختلفو دلایلو دوی په کورو کې نولي، یا په کورو ناست دي، یا استفاده ورنه کوي نه کوي، او یا دا چې د خارجیانو په خوله باندې په هغه وخت کې دوی په دې نوم چې اردو یا امنیتي سکتور دوی ځوانۍ په دې خاطر دوی کېنول، نو دا خو موږ تاسو یو معقوله خبره ده چې تجربه د علم مور ده، نو هغوی خو تجربه لرله، د هغو د تجربو نه استفاده نه دی شوی، اوس باید وشي. دغه اوسنۍ خبرې چې د ولسمشر وي، زه ډېر خوشبین دې ته یم چې که چېرته دوی ته اوس وغواړي چې واقعا پر داسې یو طرحه کار شروع شي یا شروع شوی وي، نو یې دغه کسانو چې ما یاده کړه یې دغو نظر پکې شرط دی. او بله عمده خبره دا ده چې اوس انګیزه پیدا شوې، زما په نظر باندې اوس انګیزه پیدا شوې چې هغه انګیزه واقعا د وطن نه د دفاع انګیزه ده. تر اوسه پورې خو ما هم د یو نظامي په حیث باندې داسې فکر کوله چې خارجیان شته، خارجیان کېدای شي بعضې مسایل ولري یا به یې لرلی، اما دا چې اوس خارجیان ووتل یا په وتو کې دي، نو زه فکر کوم چې نور د جګړې لپاره په مختلفو نومونو که هغې ته د جهاد ووایې، که هغې ته د قدرت نیول ووایې، که هر څه ووایې، زه فکر کوم چې اوس فقط یوه جمله منځته راغلې، هغه دا ده چې جګړه نور د قدرت جګړه ده. ډېره مننه، انشاءالله بېرته راګرځو. کمال صاحب، له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره دلته امنیتي برخه کې، مخصوصا په استخباراتي برخه کې ویل کېږي چې یوه لویه تشه رامنځته شوه، خلا رامنځته شوه، داسې خلا چې له وړاندې
وړاندوینه ورته نه کېده او ښکاري چې حکومت هم دغسې وضعیت لپاره چمتووالی نه درلود. اوس تازه د یوې طرحې خبره کېږي، فکر کوئ څومره خوشبینه یاست یا دغه طرحه د دغې طرحې پلي کولو سره به امنیتي وضعیت کې څه بدلون راشي؟ بیا هم تاسې لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه، احترامات میلمنو ته، ټولو تلویزیون ټولو کارکوونکو ته، ټولو افغانانو ته د اختر مبارکیانې وایم. خدای دې دغه اختر زمونږ د سولې اختر وګرځي او دایمي سوله د خدای په وطن کې راولي. ګورئ تاسې ولیدل چې خارجیان وتل د هغه خپل پلان نه مخکې ترسره شو. تقریبا ستمبر او دسمبر پورې پلان دا و چې دوی به دلته پاتې کیږي، او د دوی بل هغه داو نظر داو چې موږ به یو څه لاسته راوړنه به طالبان او دولت ولري، بیا به موږ د وطن نه وځو. دلته حکومت ته کافي چیلنجونه پرېوتل ورسره مخ شو، چې غټ چیلنج یې همدا و چې د خارجیانو وتل و دوی، او د دې ترڅنګ د دوی بل مشکل داو چې طالبان یې هغسې نه و ارزیابي کړي لکه څنګه چې لازمه وه. ورسره پاکستان یې هغسې نه و ارزیابي کړی لکه څنګه چې لازمه وه. ډیر مسایل دوی سطحي نیول، دا د دوی هغه داخل کمزورتیاوې وې. په داخل کې په امنیتي ارګانونو کې تاسې ولیدل چې د وخت سره سره دوی هغه جنرالان او هغه کافي تجربه کار خلک چې په کلونه کلونه د وطن کې ژوند کړی و، دوی سره کافي تجربې وې، هغه هم دوی تقاوت کړه، ریټایر یې کړه، په کورونو یې کینول، نوې ګمارنې وکړلې. نوې ګمارنې بدبختانه د قابلیت او د په اساس باندې نه وې، د سفارشونو په اساس باندې وې، هم د پیسو په اساس باندې وې. موږ ډېر داسې شاهدان یو چې په قومندان به پیسې ورکړلې وې، ورکوي بیا به حوزو امیرینو پیسې ورکولې، داسې مسایل وو. نو دغه ټول د دې لامل شو چې د امنیتي سکتور کې یو ډېره غټه خلا رامنځته شوه، چې د دې خلا نه طالبانو او پاکستان عظمي ګټه پورته کړله، ورسره هغه د خارجیانو وتلو. نو دا د دې باعث شو چې طالبانو وکولی شو چې په ډېر لنډ وخت کې زیاتې ولسوالۍ تسلط لاندې راولي، هم حکومت ته تشویش جوړ کړي، هم د دې سره نړیوالې ټولنې ته تشویش جوړ شو، او د دې ترڅنګ ولس ته هم تشویش پیدا شو. اوس د دغو سیمو بیرته نیول څومره فکر کوئ شونی دی؟ دا ظرفیت شته حکومت کې دې ظرفیت ویني چې وکولی شي اوس دغې طرحې عملي کولو سره دغه سیمې بیرته ونیسي د جګړې په ډګر کې د طالبانو بېساري پرمختګ ته په پام سره؟ فوق العاده حکومت دا وړتیا لري. دلته دا ماحول داسې سازگار شو لکه مخکې چې میلمه وویلې، خارجان د دې ځینه ووتل، نوي 95% وتلي. هغه جګړه چې د یو نوم په خاطر باندې وه چې هغه اوس مشروعیت د جنګ مشروعیت د لاسه ورکوي، دلته فطرتاً ولس چې دی، چونکه طالبان یې مازمایلي دي، د طالبانو حکومت هم دوی لیدلی دی. که طالبان چیرته نه وي، و امکانات یې لرلو چې لاسته راوړنې زیاتې وکړي. او دغه اوس وخت کې چې طالبانو کومې ولسوالۍ نیولي دي، ولس ترې ناراضه دی، ولس ترې خفه دی. دې تر څنګ د طالبانو په شا باندې د پاکستان میډیا ده، د پاکستان ملایان دي، د پاکستان سیاسون دي. نو دې ټولو دغه ټول هغه کړنې دي چې ولس دې ته متوجه کوي چې دا جنګ پردی دی او دې تر شا پردي دي. نو دلته یو ډېر ښه ماحول حکومت ته او نظام ته پروت دی. حکومت کې دا ظرفیت شته انشاءالله چې د دغې نه استفاده وکړي، ولس منسجم کړي او خپل امنیتي قواوې منسجم کړي، او د طالبانو دغه نوي پرمختګونه چې دي د خلاف ودرېږي. او تقریبا تاسې ولیدل چې هغه تېرو میاشتو کې څومره پرمختګونه کړي و، هغه پرمختګونه هم اوس ولاړ دي. ودې تر څنګ بعضې ولسوالیانو مخالفینو د لاسه ورکړي دي. حکومت کې دا ظرفیت شته، خو چې دوی په خپل ظرفیت انسجام کړي. ډېر انشاءالله بېرته راګرځو. معمار صاحب، دغه طرحه کې د امنیتي ځواکونو او امنیتي قواو د استعمال پر څرنګوالي تمرکز شوی، ستاسو په نظر فکر کوئ د قواو د استعمال اغېزمنه لاره کومه ده؟ آیا تر اوسه قواوې په سمه توګه نه دي استعمال شوي؟ که ځواب مو نه وي، دلیل څه دی؟ ولې زه فکر کوم چې دلته هغه سوالونه خپله د حکومت مقامات ته راجع کېږي چې دوی نن په یو شکل د اشکالو د دوی اعتراف ښیي. یعنې معنا دا چې تر اوسه هغه توجه نه دی شوی، لکه چې میلمه وویل چې
مونږ درست تعریف باید د پاکستان نه لرلی وی، نور ګاونډیان نه لرلی وی، د افغانستان د حکومت د مخالفینو نه لرلی وی چې متاسفانه مونږ نه دي لرلی. ولې اوس که چیرته مونږ په خپلو تیرو باندې اعتراف کوو په تیرو اشتباهاتو او غواړو چې نوې تګلاره یا نوی مثلا تغییر په جنگ کې یا مثلا د انګیزې په لرلو سره مونږ استفاده ترې وکړو، زه فکر کوم چې دا بهترینه موقع ده. مثلا تاسو وګورئ د افغانستان اوسنی جګړې لپاره یو ریاست او امنیت کفایت نه کوي، دغه ریاست باید په وزارت تبدیل شي. ولې په هغه صورت کې چې د وزیر نه نیولې تر مدیرانو پورې که هغه به اصطلاح مسئول بخشونه چې ریاستونه او دا نور دي، د دوی لپاره هغه تعهد لرونکي مسلکي کسان چې په دغه مسلک او د وطن ته تعهد لري وګمارل شي، تر څو دوی بیرته دغه اداره پاکه او دغه اداره نور امنیتي سکتور پاکي او د په څنګ کې د جګړې د مدیریت لپاره کوم استخباراتي برنامه چې په کار دی هغه جوړ کړي، او په عین وخت کې د هغو ګاونډیانو د استخباراتو یا د دسایسو چې زه داسې باید ووایم چې هغوی حق بجانب په دې بولم چې هغوی ملکونه دي او خپلې ګټې ورته ارزښت لري، نو بنا موږ ته هم چې دا ګټې ارزښت لري د کله چې زموږ ملي ګټې پکې نه تعریف کیږي او دوی یوازې خپلې ګټې په نظر کې نیسي، نو موږ باید هغه استخباراتي لوبې بالمثل لوبې ورسره وکړو تر څو چې موږ وکولای شو د دغه نظام یا د دغه موجوده جغرافیې نه دفاع وکړو. زه غواړم چې اولې نقطې ته هم اشاره وکړم، هغه دا چې کومې ولسوالۍ چې د لاسه وتلې دي، زما فکر دا دی چې یو وخت داسې ګونګسې وې چې ګویا زلمی خلیلزاد د پاکستان هیواد د هغه عینک چې د په سترګو کې وو او د دوی عینک د امریکایانو په سترګو کې وو، ګونګسې وې چې ګویا څو ولایته طالبانو ته تسلیمیږي یا ورکول کیږي چې دغه د جنګ په اصطلاح هغه سیاسي مسایلو ته بیا میدان خلاص شي او سره جوړجاړی وشي. چې فکر کوم چې بیا هغه وخت کې هغه بعضې عکس العملونه وو دا ونه شوه، یا به شاید زه په حق نه یم. ولې په هر صورت اوس دغه د ولسوالیو سقوط به اکثرا ولسوالۍ بې له جنګه، دلته بیا هم هغه سوالونه پیدا کیږي چې مثلا هغه بې خرده سیاسي بانډونه چې دوی په منطقه په محل کې دوی نفوذ لري، ان شاء الله په دې مطلب حالت ته مفصل خبرې ولرو. بیرته تاسو سره ګرځو کمال صاحب. ولسمشر د تیر ورځو په څرګندونو کې د پاکستان پر دوګونی سیاست نیوکه وکړه. ولسمشر وویل چې طالبان په ښکاره د طالبانو مخالفت کوي، خو په پټه بیا دوی د طالبانو په ملاتړ کې ولاړ دي، د طالبانو ملاتړ کوي، د دوی مشرانو ته پناه ورکړې ده. آیا واقعا د سولې په برخه کې پاکستان رښتونی عمل نه دی کړی؟ د سولې په برخه کې د پاکستان رول خورا مهم دی، او د کلونو کلونو نه تاسې ولیدل چې د حامد کرزي شلو زیاتو کمې دفعې لاړو پاکستان ته. اشرف غنی اوله دوره لاړو پاکستان ته، دوی ته د کومکونو یا د پیسو خواست تی نه دی کړی. دوی ته ویلي دي چې راځئ موږ هم یو ملک یو، تاسې هم یو ملک یو، د خپل تعلقات د یو مملکت په سطح باندې سره جوړ کړو او یو بل سره مرسته وکړو. تاسې ولیدل چې اشرف غنی د پاکستان هغه مهم تجاران چې دي هلته انویسټمنټ تر چې دي ډېرې وغوښتل، دوی سره کېناستل. د په افغانستان کې د امن نه وروسته چې څومره ګټه پاکستان ته وي، افغانستان او د منطقې ته وي، دا ټولې ورته واضح کړې. مثالونو سره ورته وویلې چې د پاکستان په اسټبلشمنټ باندې اداره باندې فشار راشي او د افغانستان سره دا دوګونی چلن هغه کې. خو بدبختانه په دې څو کلونو کې پاکستان د حکومت د سپورټ په ځای د قوت په ځای یوه ډله سپورټ کوي چې هغه ډله دلته په افغانستان کې د خرابۍ بایس ګرځي، او دې ترڅنګ د منطقې لپاره یو چیلنج دی. زه فکر کوم چې دا روان جنگ چې دی دا موږ به دې ته 100% دا د افغانستان نه دی، او که دا جنگ نور مګدیږي او بحراني کیږي دا د منطقې جنگ دی، دا د سیمې جنگ دی. دلته به پاکستان هم دې تاثیر لاندې راځي، دلته به ازبکستان او ترکمنستان او دغه ټول زموږ همسایگان چې دي، د روسیې په شمول، د چین، د ایران په شمول باندې دلته به نور، نو دا د سیمې دستي د سیمې جنگ طرف ته اوړي او بیا نړیوال جنگ طرف ته اوړي. نو د پاکستان کولای شي چې دا جنگ مهار کړي، دي کې هیڅ شک نشته طالبان عمل ته اوسیږي، طالبان د مغز نه راځي، دوی باید طالبان کنټرول کړي. او طالبانو سره د یو ډلې په صفت باندې هغه قوي برخورد کوي، ولې د حکومت سره نه کوي، د ولس او د هغه ګیله داده. نو ښه خبره دا ده د پاکستان تر اوسه پورې صادقانه عمل نه دی کړی. تر څو چې پاکستان صادقانه عمل نه کړی، مشکلات به لا اوږدیږي او خپله به پاکستان د ستونزو سره مخ کیږي. ان شاء الله.
خوشاله بیرته راګرځو له اسلام آباد څخه آزاد خبریال ښاغلی طاهر خان هم خبرونه سره یو ځای شوی دی. خان صاحب سلام، ستړي مشي، خبرونه ته ډیر ښه راغلاست. وعلیکم السلام ورحمت الله. ډیره مننه خان صاحب. لومړۍ پوښتنه په توګه دارت وه چې پاکستان د سولې لپاره څه کولای شي، تر اوسه دغه بهیر کې پاکستان څه کړي، ولې افغان لوری د سولې برخه کې د پاکستان له هڅو څخه قانع نه دي؟ سلام تاسو ته، د اختر مبارکي هم او میلمنو ته هم، ستاسو کتونکو ته هم. اولنۍ پوښتنه برخه ستاسو د پوښتنې برخه ده، پاکستان څه کولی شي؟ نو د هغې خو اوس چې کوم حالت دی د سولې د پروسې، هغه بین الافغاني ده، او پاکستان ګمان نه کوم چې ډېر څه کولی شي. او د پاکستان دا یو کله چې بین الافغاني مذاکرات شروع شول، دا د پاکستان د وړاندې یو دریز دی چې دوی به کله هم چې بین الافغاني مذاکرات وي دوی به په میز نه کښېني. دا د دوی یو پالیسي ده او تګلاره وه، او په هغې باندې دوی روان دي. لیکن دا ګوره، دلته زموږ دا معلومات هم دي، تاسو مخکې بحثونه وکړه چې یو پلاوی به پاکستان ته لاړ شي، د ولسمشر خبره هم وه، بیا د نورو مشرانو هم وه، او دا وړاندیز دا بالکل درست دی. د افغانستان دا یو وړاندیز و، خواهش و چې دوی په پاکستان کې طالبانو سره وویني، لیکن هغه کار ونه شو. دا اوس چې د څو ورځې وړاندې کوم پلاوی د کابل نه تللی و دوهې ته، دې کې د پاکستان رول و. هغه چې کوم وړاندیز پاکستان کې د غونډې و، نو هغه دلته به سره اتفاق نه شوی، او طالبان د موږ اورېدل چې دوی دې قانع کړل چې د کابل دغه پلاوی سره دي وویني. لیکن هغې خو څنګه چې ولسمشر تېره ورځ وویل چې هغې څه پرمختګ ونه کړ. او لیکن تاسو کو ګډې اعلامې یو ګورئ، او نن هغوی هغه انګریزۍ ژبه کې هم انګلیسي ژبه کې هم خپره کړه، نو څه ناڅه خو په هغې کې ځینې شیان شته چې هغې نه یو اطمینان داسې نه یم چې ډېر زیات اطمینان، لیکن څه خو پکې شته. او اس هم دغه خو نو پاکستان دې وخت کې په بین الافغاني مذاکراتو کې زه رول نه وینم. او تاسو وایئ چې څه کړي دي مخکې، نو ګورئ د اوسه پورې خو دا پروسه د افغانستان د وبخې د طالبانو او د امریکا مابین وه. زلمی خلیزاد چې کله طالبانو سره اولنې غونډه کوله د اکتوبر 2013 کې چې کله آغاز شو د خبرو، نو د طالبانو یو مذاکراتي ټیم غړي سره د ما تفصیلي خبرې شوې په دې موضوع چې دا څنګه شروع څنګه اخوا. د زلمی خلیزاد په اولنې غونډه کې دا یو وړاندیز دی ته و، یو پیشنهاد و چې تاسو د افغان حکومت سره نیغ په نیغه کښېنئ. طالبانو هغې نه انکاري شو، دا وړاندیز یې ونه منه. دویم دغه وړاندیز دا و چې درې واړه به کینو، امریکا، افغان حکومت او طالبان. دې سره هم اتفاق ونه کړ، او بیا مجبورن امریکا خو اراده وه چې د دې سیمې نه لاړه شي، نو بیا مجبورن ځکه چې په 2013 کال خو اکثر خارجان تللي وو د افغانستان نه. نو دا خبره هم دوست نه ده، لیکن مذاکرات خوش شول. افغانستان په هغې خفه و، او خفګان یې بالکل جایز و. افغانستان خو په دې د دوهې د هوکړې د سره ډو یو غاړه نه ده. نو اوس مشکل سره مخامخ ته پروسه، او لږه شیبه وړاندې ما قطر کې خبرې وشوې، ځکه ستاسو پروګرام ته راتلم. ما چې د ولسمشر تېره ورځ وینا چې د طالبانو سره دریز دی، نو نوم خو نه سم اخېستی، چا سره مې خبرې وشوې. لیکن زبا چې کوم د هغې نه اندازه واخیسته، د طالبانو اوس دا چې کوم دا معامله چې ولاړه، د طالبان وایي چې دا حکومت موږ ته د منلو وړ نه دی، دا موږ نه منو. موږ غواړو یو نوی حکومت د دې پر ځای باندې، یو هغې ورته ټول شمول او دغه پاکستان پورې اړه لري. هغه د جګړې سیمه ییزو آبادو ته په اشارې، پاکستان په دې برخه کې ولې د افغان لوري قناعت نه دی ترلاسه کړی؟ دا خبره خو ستاسو درسته، لیکن څنګه چې ما په شروع کې ووایې، پاکستان وایي چې اوس چونکې د افغانانو خپل منځ کې دا پروسه شروع ده، هغې کې مشکل شته، هغه پر مخ نه ځي، لس میاشتې وشوې. لیکن پاکستان نه غواړي چې په دې کې یا مداخله وکړي یا پکې نور څه. دا کوم کانفرنس چې په اسلام آباد کې جوړېده او جوړ نه شو د اختر نه څو ورځې وړاندې، نو ممکن وه چې پاکستان د افغان مشرانو نه مخامخ اورېدلی وي چې د دوی پاکستان نه څه توقعات دي، څه امیدواري ده، پاکستان څه کولی شي. ګوره، په افغانستان کې به د طالبانو پاکستان په اړه باندې ډېرې خبرې کېږي، خو ځینې شیانو سره خو د اختلاف زم حق لرم. دا زه دې سره اتفاق نه لرم چې پاکستان به د طالب دغه باندې ټوپکې دي
طالب هم د پاکستان باره کې بالکل اعتماد نه لري. تاسو کو ارس احترام لرم دا تاسو د ملمنو رایت او افغانستان کې د خلکو دریستا او افغانستان کې جګړه تیز در د خلکو ګیلا د خلکو دریز او موقع بالکل درست دی. زم په دې دریس کې د افغانستان خلکو سره کلک ولاړې کلک ملګری چې جګړه دینه وینو ځکه جګړه کې صرف افغان وجلې کیږي. امریکایان خو ډېر خوشحاله دي چې د دوه د حکومت وروسته یو امریکایي او یو خارجي د امریکا د نیټو د طالبانو په حمله کې نه دی وجلې. هغوی خوشحاله دي اوس خو صرف افغان وجلې کیږي. مسله دا ده چې اوس د افغان خپل امتحان دی. امریکایان ګوره د دوه په حکومت کې زما نظر داري چې ډېرې نیمګړتیاوې دي ډېرې نیمګړتیاوې دي او دا اوس چې کوم مشکل دی دا د دوه د حکومت په بنیاد دی. دا افغانستان کې جګړه نه ودرېږي ځکه په هغه کې امریکایانو طالبانو سره ځینې ژمنې وعدې کړې دي او طالبان ګوره په دغه دوه په دې دور ځنه غونډه کې طالبان خپل هغه د دوه حکومت ګوره د دوه حکومت خو اعظمي صاحب د دوه حکومت خو استاسو د طرز د طالبانو د افغانستان د حکومت د طرز عمل مقدمه سلور نکاتی دا غي دویمه برخه ده دا غي دویمه برخه ده دلته افغانستان حکومت کې دي چې سوچو کې نو دلته دین لګ اون صاف خوش ده طالبان سره دا شی منل دي نو له هازه یو مشکل حالت ته لیکن زمانہ زرداد چې څوک د ګره پاکستان د افغان مجاهدینو په وخت کې شورویانو خلاف هم غي د پاکستان خبره نه منله پاکستان خبره بیا وريده د کی شک نشته لیکن د جنیوا ته خو غي لاړل هغه خو دا غي برخه جوړ نشو اخو هغه کې پاکستان امضا وکړه سره نو طالبانو د فیملی د کورونو دلته اوسېدو معنی دا نه ده چې بس او طالب بس تاسو په خیال جنگ د پاکستان د پاره کوي خپل ځان او خپل افغان رور چې وجني هغه د پاکستان د پاره وجني زخ دا به وګڼو تاسو سره به اتفاق وکړي ان شاء الله به تر هغه تاسو به فرصت درکو نیمار سه ولسمشر په خپل خبرو کې ځینې هوادونه د بو ویل چې ځینې هوادونه د بوله مهارول خوخ نه دی چې ښایي شاره ایران ته وي ځینې نور نه غواړي چې افغانستان د اسیا په سلور لار واوړي پیوړی نظام او ځواکونه ولري د رواني جګړې سیمه ایز منطقوي آباد څه دي زه به اول طاهر خان صاحب ته سلامونه وړاندې کوم د اختر مبارکي ورته وایم او د په څنګ کې زه به د خبرو سره لږ توافق ونه کوم په دې خاطر چې پاکستان کا غوخته وای هر څه کولای شوی مثلا زبر مثال درکم کلچر ته د افغانستان په جګړه کې چې پاکستان یقینا ز باور لرم چې پاکستان دا نه غواړي چې مکمل طالبان په افغانستان کې یو قوي نظام جوړ کړي او قوي حکومت لاس تروري په دې چې هغه غواخونه چې بیا دوی ته پاینده کې مخامخ کیږي دوی په دې خپويږي مثلا د پاکستاني طالبانو مسله د نورو دلو ترګرو دلو چې پاکستان کې ولی نظر مدارې چې دوی بیا دا هم نه غواړي چې په افغانستان کې وسنۍ کوم نظام دی یا داس بل نظام چې راځي دا هم قوي په دې خاطر چې دوی هغه کوم نظریات چې دي یا مشکلات چې دي مثلا د هند سره په اړه کې دوی د اقتصادي مسایلو په اړه دا موضوع بدل تپریدو راځو تاسو سوال ته زه فکر کوم چې دا د اوبو د مهار مسله یوازې موږ د ایران سره دا مشکل نه لرو فکر کوم چې دا د اوبو مسله د پاکستان سره هم یو څه مشکل موږ لرو ولی دلته خو بینالمللي قوانین وجود لري چې د هغو په نظر کې نیولو سره د اوبو مسله موږ حلولی شو دا چې زموږ ضعیفتیا د حکومتونو ضعیفتیا تر تیرو وختونو حکومتونه چې د خپل د اوبو مدیریت نه دی کړی دا نور په ګاونډیانو نشو اچولی په دې خاطر چې موږ نه دی کړی دا کار که چیرته موږ دا کار کړی وای ښه مدیریت کړی وای نو ایران به زموږ اوبه مفتې نه وای خوړلی یا به پاکستان نه وای خوړلی هلته بدیل به یو چی به و یا به قراردادونه یو به نور وای خو په هر صورت زه فکر کوم چې دغه اوسنی کوم پلمې چې د جګړې لپاره منځته راغلی دی فقط دغې ته یو د قدرت نوم ورکولی شو چې دغه د قدرت جګړه ده که هغه طالب یې کوي که هغه بله ډله یې کوي او یا کیدای شي که د افغانستان موجوده حکومت هم دغه باندې تاکید کوي زه فکر کوم چې دا به هم د قدرت مسله ده منطقوي آباد خو به لري روانه جګړې سره دغه هم په غیر مستقیم یا مستقیم شکل سره خپلې موخې لري خپلې ګټې به تعقیبوي او کنه بالکل زه دقیق ترازم مګوره مثلا په منطقه کې کوم هیوادونه چې د افغانستان د جګړې نه د افغانستان د بې ثباتۍ نه ګټه پورته کوي یو یم د اوبو مسله ده بل د ترانزیت د تجارت مسله ده بل مثلا د هغو دنیا سره روابط دی چې مثلا غواړي افغانستان داس یو مستقل روابط ونه لري هر یو کوشش کوي د خپل آینه کې د هغو غبر قدرت په سترګو کې کی تر سوچ د غوی د سترګو نه موږ ته کتنه وشي یا مثلا دغه پرمانه کومکونه مرسته چې افغانستان سره وشوي چې متاسفانه موږ دغه هم مدیریت نکړله نو دغه گاونډیان د نغور یا نور نغور چې د مرسته تاسو راشه وس د سوګر د کابل نړیوال هوایي میدان
مساله چې ترکیانو ته ځي دا غ سوال نه پورته کوي حکومت ولې د سر مخالفت نه کوي په دې دغه امتیاز چې اوس ترکیه خلی دی نه مثلا د زمونږ امنیتی سکتور تر سوال لاندې راولي چې آیا موږ دغه نه نشو کولای چې د افغانستان په په کپیټل یا په پایتخت کې موږ د یو میدان هوایي امنیت نشو نیولی زه فکر کوم چې اوس د دې وخت را رسېدلی دی چې په دوه نقطو یې خلاصه کړو یوه دا چې نور افغانانو لپاره پکار دی چې شخصي ګټې سیاسي ګټې ډله ییزې ګټې پرېږدو انګېزه شته په طالبانو مې هم دغه غږ دی که چېرته تاسې غواړئ چې ثابت شي چې تاسې هم مستقل یاستئ د افغانستان د بقا لپاره کار کوئ دلته د اسلامي نظام لپاره کار کوئ نو اوس وخت دا دی چې نور بهرنیانو ته شا کړو ټول د شا کړي ورته فقط بین الافغاني واقعا بین الافغاني مذاکرات ته لاړ شو تر څو چې تاسې کړي ما څه کړي په تېرو یو بل ته بښنه وکړو تاسې وګورئ د افغانستان پخوانی ولسمشر شهید ډاکټر نجیب الله څو ځلې کوشش وکړله په هغه وخت کې مثلا د اوسني مجاهدینو ته پیشنهادونه ورکړله چې راځئ چې نور سره بښنه وکړو یو بل سره ملي پخلاینه وکړو ولې ونه کړله نن هماغه ډلو مشران هم دغه خبرې باندې مهر چاپه لګی چې هغه ډیره خطر هو نو زه وایم چې راځئ دغه اوس هم دغه سی یوې لارې ته لاړ شو چې ګاونډیانو ته ایري په خپل ځای د هغو د خپلو ګټو مستحق دي ولې موږ باید خپل ګټې څنګه په هغو ومنو د دې لپاره موږ یو قوي افغانستان قوي نظام قوي حکومت ولرو نو سره اتحاد وکړو ډېر زیات که موافق په دې برخه کې یو دمه اخلو بیرته راګرځو دروندونکو اوس هم یوه لنډه دمه بیرته راګرځو هم خراغ لست کمال سب واقعا پاکستان افغانستان راتلون که سدول غواری پاکستان راتلون که افغانستان که سدول یو نظام غوختون که ده زمنان ده پاک طالبان و ده پاکستان ده اوسنی حکومت ملگرتیا واری کت پکتو پاکستان ده افغانستان که دروان جگری کابو کولو که هم سرول لری نقش لبولشی زه فکر کوم چې د حالاتو ته چې ګورو د پاکستان هغه زړه پالیسی تر اوسه نه ده تغییر شوې دوی سیاسونو ډیر کوشش وکړی په داخل کې او ولس هم په دې فکر کې دی چې په افغانستان کې د یو حکومت وي یو سوله دی وي امن دی وي او جوړه دی وي خو هغه د پاکستان نظامی پالیسی دا ده چې په افغانستان کې دوی 100% طالبان هم نه غواړي او په افغانستان کې داسې یو قوي حکومت نه غواړي چې د پرمختګ وکړي نړۍ سره اړیکې وشکوي تاسې یقین وکړئ که دا هند پلمه ګرځېږي دا نن افغانستان هند سره اړیکې وشکولې پاکستان په دې هم قناعت نه کوي دوی کوشش کوي چې یو ضعیفه ګاونډي زه ولرم او یو ضعیفه ملک ولرم تر اوسه پورې دا پالیسي د ده نه ده چند شوې او دی په دې کوشش کوي چې دلته هرج مرج وي جنګ وي لانجې وي د ده پکې ګټه ده خو بدبختانه زه فکر کوم چې واقعا پالیسي همدا وي تګلار همدا وي د پاکستان که افغانستان کې دلته جګړه پراخیږي تیزیږي د یو ګاونډي په توګه فکر کوي چې پاکستان خوندي پاتې کېدای شي ګوره پاکستان که بیا موږ شاته لاړ شو تاسې پاکستان کې خپله بدامنیانی دي تا د بلوچ مسایل دي دا د پی ټی ایم دي داسې نور تحریکونه په پاکستان کې شته چې پاکستان ته چیلنج دی پاکستان د هند د ما شخصي نظر دار دی د هند سره په جنگ باندې او دا خپل داخلي چې کشمکش دی او مسایل مشکلات دي دا کوشش کوي چې د خپل عوام نه او نړۍ نه پیسې را واخلي او دوی 80% بودیجه چې د فوج خوري تاسې یقین وکړئ ریټایر فوج د دوی وګوري په خارج کې بنگلی دي او په ډیر غټه سطح باندې د دوی ژوند دی دوی دغه پلمه هم ولس ته جوړه کړې ده د ولس نه پیسې شکي د هند ورته ببو جوړ کړی دی اله چې هند بلا ده او پیسې راکوي ماته د ولس نه پیسې شکي د افغانستان جګړې نه دوی اقتصادي ګټې ترلاسه کوي او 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 خپل په داخل کې چې کشمکش دی دوی نه دوی ګټې ترلاسه کوي د پاکستان حکومت چې دی خپل هم دستي کا اداره اډمنستریشن عوامو سره دی یا انتخابات کیږي خو اصلي واک چې دی دوی سره نه دی تاسې یقین وکړئ که د پاکستان واک اصلي عوامي واک وي ولسي واک وي په افغانستان کې به جنگ نه و د پاکستان عوام نه غواړي چې په افغانستان کې د جنگ یو په منطقه کې خپل پاکستان عوام که د جنگ نه مستقیماً متاثره کیږي نه شوي دي د کې هیڅ شک نشته اقتصادي لحاظه متاثره کیږي تاسې وګورئ قرضدار کیږي ورځ تر ورځ نړۍ کې د دوی سټېټس خرابېږي د پاکستان د وګړو سټېټس خرابېږي د پاکستان د وګړو
هغه عزت چې په خوا په نړۍ کې اوس نشته، هغه کلاړیان او د لوبو خلک چې پاکستان ته برتل لوبي به کولې ګراوندونو باندې هغه نشته، هغه سیاحت چې پاکستان کې و هغه نشته. ورځ تر ورځ د دوی ولس کمزوری کیږي، د دوی ولسی قوت کمزوری کیږي، د دوی اقتصاد کمزوری کیږي. یوه ډله په پاکستان کې حاکمه ده چې هغه فوج دی، فوج ام خپل عوام یرغمل کړي دي، د پاکستان فوج ام خپل ولس یرغمل کړي، ام خپل سیاسون یرغمل کړي. تاسو وګورئ هر سیاسون چې راپاسیږي د خپي وي یا وجل کیږي یا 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 تهدیدیږي. خپل میډیا د پاکستان آزاد نه ده، ټول د فوج واک ده، هیڅ حقیقت نشي ویلی، د فوج خلاف خبر نشي کولی. دوی چې کوم مانیټورینګ دی په پاکستان کې په سیاسون باندې، دا د فوج لاس کې ده، اداره د فوج لاس کې ده. یعنی تاسو یقین وکړئ که په مجموعی ووایو چې د پاکستان عوام یرغمل دی، همدغسې دوی د فوج ګټې دي یوازې، بل هیچا ګټې نشته، نه د منطقې ګټې دي. همدغسې که دلته هغه ډلې ته ولې ایز ملک ایز اسټیټ ته د افغانستان یا د هر ملک خلاف ډله ولې سپورټ کوي، ته ولې یو ملک نه سپورټ کوي، افغانستان ولې نه سپورټ کوي. همدا افغانستان سره چې تا کوم ستونزې دي، د افغانستان که جوړ وي روغ وي، خپلې ستونزې نړیواله اداره شته، ملل متحد شته، خپلې ستونزې وړاندې کړه چې افغانستان ما سره په دغې دغې عرصه کې ما سره زیاتیا کوي، ما سره ظلم کوي، ولې دې چوکاټ ته نه اچوي. نو ته یو ډله سپورټ کوي، ولې حکومت په سیمه کې یو خو افغانستان یو پرمختللی افغانستان، تاسو یقین وکړئ چې د پاکستان په ګټه هم دی، د پاکستان د فوج په ګټه هم دی، د ولس په ګټه هم دی، د میډیا په ګټه هم دی، او د سیمې په ګټه باندې دی. انشاءالله بیرته راګرځو. خان صاحب، ولسمشر غنی وایي پاکستان د افغانستان پر وړاندې دوګونی سیاست لوبوي، دوګونی سیاست لري. په ښکاره خو دوی وایي چې د طالبانو سره مخالف یو، د طالبانو مخالفت کوي، په پټه بیا دوی د طالبانو ملاتړ کوي، د دوی مشرانو ته ځای ورکړی، د دوی د مشرانو کورونه پاکستان کې دي، د طالب جنګیالیو ټپیانو درملنه د پاکستان په روغتونونو کېږي، او ځینې نور مسایل. د پاکستان او د طالبانو دغه ملګرتیا، دغه انډیوالي د افغانستان لپاره څه پیغام درلودلی شي؟ ګوره، ډېرې خبرې خو په وار وار شوي دي، او ښه دا وي چې سړی راتلونکي ته وګوري پر ځای د زړو خبرو. او د ولسمشر بیان هغه خپل دلایل لري، همدغه زړې خبرې راتلونکي جوړوي. بالکل همداسې ده، او زه حق نه لرم چې د هغه په خبر باندې یا انتقاد وکړم یا پې تحفظاتو اظهار وکړم. او زما دا نظر دی چې که پاکستان غواړي، لکه څنګه چې پاکستانیان سهار او ماښام لګیا وي د حکومتي مشران چې دوی افغانستان کې د سولې پلویان دي، امن غواړي، د جنگ ختمول غواړي، نو باید چې د افغانستان د ولسمشر، د افغانستان د ولس او د ټولو دغه تشویش، دغه غوښتنې دا لرې کړي، د افغانستان ولس قانع کړي. پاکستان خپله هم ډېر پریشانه دی چې د پبلک ډیپلوماسي چې ورته وي، ولسي سفارتکاري یا د خلکو سره هغه ښه نیت والا، هغه نشته د پاکستان په اړه باندې. او دې کې زه پاکستان غلطی بالکل شته، بالکل شته. پاکستان کله نا کله مشران په خپله باندې پخوانی جنرالان دا خبره وکړي، د فوج مشران دا خبره وکړي چې د دې پالیسۍ، د دې تګلارې هغې کې غلطی وې. ځکه ولسمشر به ولې ګیله کوي، ولې به هغه د اختر لمونځ په مبارکه موقع باندې به هغه ولې د پاکستان په اړه باندې داسې څرګندونې کوي؟ نو که د هغه خپل دلایل وي چې پاکستان دا وکړي، او که پاکستان دا کار نه کوي، پاکستان سره ډېره پریشاني هم ده، داسې هم نه ده چې افغانستان کې د جګړه وي. دا تاسو وختي درست وي، دغه اندېښنې څه دي؟ بل دغه اندېښنې څه دي؟ کله څه وضاحت ورکړي؟ کومې اندېښنې تاسو چې پاکستان ځینې اندېښنې هم لري؟ نه، پاکستان سره خپل یو مشکل دی چې پاکستان کې افغانستان کې جګړه وي، نو افغانستان کې خو د بدقسمتۍ نه سم څلوېښت کارونه جنګونه دي، او لیکن بیا هم افغانستان ولاړ دی. افغانستان د دې څلوېښتو کالو جګړې باوجود دغه پیسه چې ده افغانی غدا پاکستان د روپیا نه قوي ده، او نیم په نیمه د افغانستان حالانکه پاکستان ته هم ډېر ډالر راغلي دي. دا بالکل درست خبره ده، او دیکھو دا شک په جګړه کې خو پیسہ بیا راځي جګړه کې. او تاسو بار بار ملونه د مفاداتو خبره د ګټ وکړه، بالکل درست وایي، بالکل درست وایي چې د امریکایانو چې دا اوس چې جو بایدن صاحب دونه غوسه شو چې مانه به درېم ته پوس یا څلورم د افغانستان په اړه باندې نه کوي، زما رخصتي خرابیږي. نو چې دغه رخصتي خرابیږي د شنبې یا د یک شنبې ورځ، نو دا په افغانستان کې چې زما خو دا نظر دی، ګوره تاسو سره اختلاف کوي، جګړه خو دلته امریکایانو او نیټو راوستې ده، جګړه خو هغې راوستې ده،
او جګړه خو باید چې هغه ختمه کړې وي راتلو نه ځان لپاره ختمه کړه خو وایي افغانستان کې له تېرو څلورو بخې درې څلوېښت کالو راهیسې جګړه ده په ښکاره د افغانستان سولې په اړه د امریکا د استازي زلمي خیزاد خبره دا ده چې افغانستان ته د امریکایي ځواکونو د نړیوالو ځواکونو په راوتو سره جګړه نه ده پیل شوې دغه جګړې زړې ریښې لري چې درې څلوېښت کلو ته رسېږي دا خو درست خبره ده لیکن امریکایانو خو د تېرو شلو کارونو راوړی ده که نه او د هغې اتحادیانو افغانستان ته ګورې زه اسامه بن لادن په پاکستان کې مړ شو دی خو امریکایانو خو دا وایي که نه چې زه اسامه بن لادن وجنم او طالبانو له سزا ورکوم نو د ملا عمر خبر هم د مرګ راغی په 2015 کال کې اسامه بن لادن د هغې نه څو کاله وړاندې مړ شو نو بیا امریکایانو نیټو په دې د هغې نه وروسته بیا په افغانستان کې څه کول او دا خبرې چې په 2013 کال کې شروع کولې نو دا خبرې مخکې ورنې شروع کولې او خبرې ولې داسې نه کولې چې ځان د پاره خو ځان خوندي کړ ګوره دلته پاکستانیان مونږ ته وایي چې امریکایانو پاکستان ته هم دا ویلي دي او طالبانو ته هم ویلي چې په هغې باندې په تلونکې چې کوم د هغې فوج د ستنېدونکې په هغې باندې که برید وشو طالبانو لخوا دا سره کرخه ده د هغې دپاره نو د ځان دپاره خو دومره خفه دی د ځان دپاره خو پاکستان ته هم یو ګواښ کړی دی او طالبانو ته هم کړی دی نو د افغانستان کې چې خلک وژل کېږي نو په دغه دوهې په معاهده کې دا اوربان ولې په هغه وخت کې نه برابره نو ګوره امریکایانو نه هم ګیله پکار ده پاکستان نه ستاسو ګیله بالکل بجا ده او تاسو سره به دلایل وي زه ورسره کې اختلاف وکړم نو ډېرې ستونزې د نورو په لاس کې دي ډېره به انشاءالله بېرته راګرځو معمار صاحب د افغانستان سولې په اړه د پاکستان اوسنۍ تګلاره تاسو ډول وینئ څه ډول تعریفوئ دغه تګلاره زه فکر کوم چې اصلا وایي چې یوه ګوته بل ته نیسي څلور ګوتې تا ته هم راځي زما نظر دا دی چې د افغانستان د سولې په ارتباط باندې پاکستان به یقینا نقش لري پاکستان به خپل اهداف لري پاکستان به خپل موخې لري ولې موږ ته څه پکار دی زه داسې وایم چې راځئ ما مخکې وویل چې دغه نور که ګاونډي که لرې هېوادونه یې دوته شاکو خپلو د سولې مسایلو ته لومړیتوب ورکړو مثلا تاسو وګورئ موږ په داخل کې باید یوه ښه سولې اجماع ته ورسېږو موږ باید سیاسیون جمع هغه کسان چې په قدرت کې دلته دي هغه کسان چې قدرت کې خو اوس د کچه هغه د جګړې سیمه ییزې بازکچه د افغانستان په اړه یو واحد موقف نه وي یو اجماع نه وي دلته افغانستان کې شونی ده چې موږ دغسې شونې ده چې دغسې یو اجماع ولرو تر څو چې زه او ته اجماع پیدا نه کړو همداسې به د ګاونډیانو او د نورو هېوادونو لاسوهنه به په موږ کې وي موږ به نه پرېږدي خپل موخو ته به رسېږي د دوغ لپاره که چېرته موږ بام ته پورته کېږو نو د زینې هغه اوله ځای ډېر مهم دی چې هغه اوله ځای همدغه اجماع ده له دې لپاره زه غواړم چې دې نه زیات یو پیغام ولرم یو پیغام ولرم ډېر لنډ پیغام هغه دا دی چې زه غواړم چې پر طالبانو یو غږ وکړم د اختر ورځ دی زه وایم چې راځئ د ټول افغانانو هغه هیلې په نظر کې ونیسئ ځان مستقل بودن ثابت کوي هغه مستقل بودن به دایي چې نور تاسې انعطاف وکړئ دغه شارګونو د نیولو نه تاسې حکومت ثابتېدای نه شئ چې تاسې حکومت یاستئ په دې چې هغه بین المللي تعاملات تاسو سره څوک نه کوي اوس په دې نه کوي چې که ته بندر کې تا هغه سندونه اعتبار نه لري نورو ګاونډي ملکونو ته د دې لپاره راځئ د جګړې نه به نور تیر شو هغه عملي مذاکرات ته راشو هغه عملي غوښتنو ته راشو چې تاسې څه غواړئ دا د یوه او په عین وخت کې ما د حکومت د چارواکو نه دغه هیله ده چې نور په دې خبرو وخت ضایع نه کړو چې احمد نه کوي او محمود نه کوي پاکستان نه کوي او فلانی نه کوي زه او ته څه کولی شو راځئ دغه خپل نظامي سکتور قوي کړو زه داسې درته وایم چې په پښتو کې یو متل لرو چې کږه خوله په څوک سمېږي هغه وخت سمېږي چې ته خپل امنیتي سکتور جوړ کړې زه د یو نظامي پایز دلته ناست یم لسهاو ځلې سلهاو ځلې مې د مختلفو ټلویزیونو درته ویلي چې ما سره طرحه شته راځئ چې دغه د ولسوالیو د نیولو په ارتباط باندې اوس یو تحلیل او نیوکه دا ده چې د طالبانو جګړه دا د اقتدار لپاره جګړه ده طالبان سیاسي مشارکت باندې باورمن نه دي طالبان مذاکراتو باندې باور نه لري نیوکه هم دا ده فکر کوي اوس وخت کې طالبانو سره نو څه ډول یو معامله په کار ده داسې وضعیت کې چې طالبان په یوه لاره هم حکومت سره نه ځي لا هم په خپلو سختو غوښتنو او جدي غوښتنو باندې ولاړ دي که چېرته طالبان له خپلو دغو سختو او جدي غوښتنو څخه وان نه وړي انعطاف ونه کوي فکر کوي چې یو سیاسي توافق ته رسېدل ممکن دی ګورې په دې کې شک نشته چې اوس جګړه پس له امریکایانو د وتلو نه نور د قدرت جګړه شوه هېڅ شک نشته که هر څوک یې کوشش کوي دوام ورکوي د قدرت لپاره کوي که هغه طالبي که حکومت یې که نورې ولې که چېرته غل نه وړي نو مل دې واوړي د اقتدار د نفي کولو دپاره او که د لیر امتیاز اجازه راکوي
موږ زموږ امتیاز څه شی دی؟ زموږ امتیاز دا دی چې موږ لوی افغانستان ولرو، زموږ امتیاز دا دی چې موږ قوي افغانستان ولرو، زموږ امتیاز دا دی چې موږ قوي فوج ولرو، زموږ امتیاز دا دی چې موږ ښه اقتصاد ولرو، زموږ امتیاز دا دی چې موږ دغه اوس د جګړو نه چې دغه بدبخت افغانان چې په صدرونو لاندې پراته دي، په دې لمر کې په دې میاشتو کې یې دغو مخنیوی شي. خو زه یوه خبره غواړم چې وکړم، که چیرته موږ سیاسي جوړښت ته رسیږو، ما مخکې وویل چې که غل نه اوړي نو مل دې واوي، معنا دا چې راځئ چې درېمګړي قوت باندې خبرې وکړو، په درېمګړي دښ باندې خبرې وکړو. که چیرته طالب وایي چې زه قدرت غواړم، طالب زه درته وایم چې نور څوک دې نه مني. هغه طالب نه مني چې په نویو کلونو کې و، هغه طالب نه مني چې دلته ټکنالوژي نه وي، دلته د ښځو حقوق نه وي، دلته آزادي نه وي، ډیموکراسي نه وي. یا مثال حکومت نورې تا پلمې هم څوک دا نه مني چې مثلا چې ته څه وایې هغه به وشي. راځه عملا خپل قوت جوړ کړه، خپل اتحاد جوړ کړه، خپل دغه کسان دا ځوانان دا غوسه زه اجازه راکړه. یو نقطه وایم، تاسو وګورئ چې زمونږ یو تعداد مترقي فهمیده خلک په امریکا ته ځي ترجمانانو په نوم د فامیلونو سره، یو تعداد په سمندرونو کې له منځه ځي. موږ قوت کومې خواته ځي؟ آیا موږ څه کوو؟ په کومې خواته روانو؟ زما هیله دا ده چې دواړه جګړې طرف دغې ته متوجه شي. ډېره زیاته مننه کمال صاحب. له پاکستان سره د افغانستان دغه وروستۍ سیاسي ترنګلتیا وي چې تاشکن کې د ولسمشر غنی او د لومړي وزیر عمران خان ترمنځ لفظي بریدونه راپیل او تازه مورد کې چې اسلام آباد کې د افغانستان سفیر لور تر برمته کېدو پورې، فکر کوي دغه ترنګلتیاوې به د سولې ګډې هڅې څومره متاثرې کړي، د سولې خبرو باندې به مستقیم اغیز سوي؟ مسله دا ده، اول خو مونږ پاکستان هغه ټول اصول چې ډیپلوماټیک اصول دي هغوی خلاف ورزي. تاسې موږ په ملازئی باندې هم خپه یو، پاکستان چې کوم سلوک ورسره وکړو، پاکستان نه د هغه د ګاونډیتوب هغه مراتی نه دي. یعنی پاکستان نه موږ د یو مسلمان ملک په حیثیت باندې ولس او دولت او ټوله نړۍ فکر کوم د دوی نه دا تمه لري چې دلته یو صحیح کردار ادا کړي، تر اوسه نه ادا کوي. ولس ته موږ تمه لرو چې ته مسلمان یې، موږ مسلمانان یو، زما او ستا تر هیڅ فرق نشته دی. نور خارجان ادا کوي، د روسیا ادا کوي، ایران ادا کوي، د موږ د پاکستان نه ګیله دا نه ده چې ته، موږ د پاکستان نه ګیله دا ده چې د یو مسلمان، د یو ورور، یو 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 مذهبي، هر څه سره جبني لباس هم سره یو شی دی، تا نه موږ دا تمه نه لرو چې دا ته کوم کردار ته ادا کوي. رئیس جمهور چې دا خبرې کوي، دا باید شل کاله پخوا کړی وي. ولې اوس کوي؟ دغه رئیس جمهور چې دا اوس کومې خبرې وکړي، دا د ټول ولس غږ دی، دا د نړیوالو غږ دی په پاکستان باندې چې پریدا ډله، پریدا ډله زما ورونه دي، زه ور سره جوړیږم، ما سره به سبا وي پاکستانه، ما سره به جوړ شي، ته به ګوره بیا بدنامه یې، نوم به دې خراب وي، په نړۍ کې به خراب وي، په موږ سره په ګاونډیتوب کې به خراب وي. یوه خبره دغه اوس چې کومې په پاکستان اسلام آباد کې یو خور سره یو کار شوی دی، که دا کار دی د پاکستان د یو خور سره په کابل کې شوی وی، افغان ولس به د دې خلاف راپاڅېدلی وی. اول زه راپاڅېدم چې زما د پاکستانۍ خور سره ولې دا کار وشو، ولې ډیپلوماټیک اصول مراد نه شو، دا به زه راپاڅېدلی وی. دا یو ډېر د پاکستان امیج خرابوي، د پاکستان تصویر خرابوي، نړۍ ته خرابوي، او د افغان ولس او د پاکستان ولس ترمنځ بددیني جوړیږي، اعتماد سازي خرابیږي. د سولې دغه مذاکرات چې دي، دا ټکنۍ کېږي، د کې هیڅ شک نشته دی. دلته نفرتونه زیږي. ګوره هر نوې پیښه چې که پاکستان یې کوي، که افغانستان لورې کوي، چې پاکستان ته مشکل پیدا کیږي، افغانستان ته دلته نفرتونه زیږي، د سولې موجوده حالات لا خرابوي. راځه د پاکستان نه، د یو مسلمان نه، د یو ورور، د یو ګاونډي، د دې ولس نه، د موږ تمه ده که حکومت یې نه کوي، دا ولس دې راپاڅېږي، دا میډیا دې راپاڅېږي. دغه اوس چې د طالبانو دغه مخکې تک په دومره ښایسته الفاظو باندې سمسور کوي او پیش کوي، د دوی مولای سمسور کوي، د دوی میډیا سمسور کوي، د دوی اسټبلیشمنت چې هغه فوج دی سمسور کوي. ولې داسې کوي؟ ولې دا ولس نه راپاڅېږي؟ د پاکستان ولس او د موږ ولس خو یو سره، تر څو چې د پاکستان ولس او د افغانستان ولس او میډیا یو غږ نه شي، او په افغانستان چې حکومت کوم خلاف کار کوي، په دوی غږ وکړي چې دا صحیح نه دی، او پاکستان حکومت چې کوم خراب کار کوي چې هغه وبخې، دې باعث ګرځي چې په دې وطن کې شور جوړیږي، جنگ جوړیږي، نامنې تلمن وهل کیږي. موږ ولسونه باید نور سره راپاڅېږو، د پاکستان ولس او د افغانستان ولس، په دواړو حکومتونو فشار راولو، زیات فشار په پاکستان راځي، تر څو چې موږ دا کار ونه کړو نو موږ هغه اصلي نتیجې ته نشو رسیدلی. خان صاحب، د افغانستان او پاکستان اړیکې د دواړو هیوادونو د ډیپلوماسۍ د تاریخ تر ټولو یو بد وضعیت تجربه کوي، فکر کوي چې دا به د سولې هڅې متاثر کړي؟
نو باید چې متاثر نشي لیکن ضرور سفارت تړلی شوی دی او د دې مثالونه ډېر کم وي په ماضي کې چې داسې کار شوی وي او سفارت چې نه وي سفیر نه وي نو بیا خو هغه د رابطو یوه لار وه هغه هم وتړلې شوه اوس به پاکستان چا سره رابطه کوي نو بالکل پرې منفي او کړېم دی دا ګورې دا اسلام آباد ته چې پلاوی رانغې دا د کانفرنس دپاره دېرش کسان چې پاکستان بللي وو دا پېښه لا نه وه شوې دا د سفیر صاحب د لور ده زموږ د خور ده دا لا نه وه شوې لیکن مشران چې رانقله هغې داوزي صاحب خو خپل درایل وړاندې که ما ورسره چې مرکه وکړه چې وخت هم لږو دا ټیک ده بالکل خبره ده چې وخت لږو او بل پلاوی دوهې ته ته دا هم درست خبره ده لیکن زه دغه دواړو دلایلو سره اتفاق نه کوم ځکه پاکستان دا وړاندیز هم ورته کړی و چې کوم پلاوی کوم بللی شوي خلک د دوهې په پلاوی کې وي د افغانستان نه چې تللی دی پاکستان به هغې ځانګړې الوتکه کې راولي او ځینې به راشي نو دا چې نه راتلل وو او دې کې داسې ډېر وو غیر حکومتي خلک مشران چې هغې راتلل لیکن حکومت چې کله انکار وکړ او د راتلو نه نو معنی دا وه چې دا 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 همدغه د تعلقاتو د اړیکو هغه خراب چې کوم اوسنی حالت دی دا صرف د هغې په وجه دا انکار وکړو حکومت نو بیا پاکستان دپاره یو مشکل هم و که د حکومت خلک نه راتلې خارجه د بهرنیو چارو وزیر ته بلنه وه ډاکټر عبدالله صاحب ته وه د ولسي جرګې مشر ته وه او نور هم ګڼ نو که هغې نه راتله مهم شخصیات او نور راغلي وي نو بیا خو به هغې د مثبتو پایلو په ځای هغه به نور منفي وو ځکه چې زه د سفرونو باندې افغانستان کې ډېر د خلکو تحفظات وو او خفه وو مخکې چې دسو دې کال یو نیم کې چې شوي دي نو بالکل یې پرې منفي اثر کړی دی او که دغه رنګې دا حالت پاتې شو نو بیا نور هم احتمال دی لیکن زما نظر دا دی چې دا شیان خو د پاکستان افغانستان هغه اړیکې داسې وي چې دا به وي دا دې د سولې په دې پروسه باندې هیڅ قسم منفي اغیز ونه کړي ځکه د پاکستان په اړه باندې هسې منفي نظر دی په افغانستان کې او که پاکستان د دې اوسنۍ یا د اوس کوم تعلقات دی په بنیاد باندې د سولې پروسه کې که د داسې رول جوړېږي هغه نه کوي نو بیا خو د پاکستان لپاره به د افغانستان به پاکستان در سره تاسو هم په خپلو خبرو کې یادونه وکړه ټاکل شوې وه چې په همدې ورځو کې پاکستان کې د افغان سولې په اړه د سیاسي مشرانو یوه ناسته وشي اوس چې اړیکې دغه ډول یو پړاو ته ننوتې فکر کوي چې د دغې ناستې برخلیک به څه کېږي د همدغه ما د دې ذکر کوم اوس سبا خیال دی چې دا مشکل ده او دا نه وایم چې دا ممکن ده او کیدای شي امکان یې جوړ هم شي لیکن اوس مشکل ده ځکه دا وخت عقل دومره آسان کار نه وي چې کله به دا غونډه کېږي بیا مشران نو دغه ګمان نه کوم چې په دې حالت کې به دا کار وشي دا اوسنی حالت چې دی وګوره کله چې حکومت خلکو حکومت پاکستان ته وایي چې نه درځو نو بیا نور سیاسي مشران او پخواني مجاهدین مشران هغې هم دې بیا دې مجبور کړو ځکه هغې داسې نه شي کولو چې حکومت یو طرف ته وي او که د دې دغلته اختلاف وي هم په کابل کې دننه خو دلته بیا هغې دا دغه نه شي کو جرات نه شي کولو چې هغې دا شي ډېر زیاته مننه مې مرسي دې لپاره چې بس جنبندیم شي وروستیو شیبو کې پاکستان سره فکر کوي څه ډول اړیکې پکار دي ډېر لنډ زه فکر کوم چې موږ د پاکستان نه باید دغه دونه کلونه چې په ګاونډیتوب کې یو تعریف باید وکړو اول یو تعریف وکړو او هغه تعریف باید استخباراتي تعریف وي پس له هغې نه موږ نور لاړ شو خپل بادي پالیسیو ته دا د یوه خو زه غواړم چې یو شی بل هم په دې اخر کې خپلو خبرو کې ډېر لنډ وکړم هغه دا چې ما د افغانستان د ولسمشر او د ولسمشرۍ ماڼۍ نه دا هیله ده چې راځئ پر خپل امنیتي سکتور سرمایه ګذاري وکړئ په جدي توګه دغه باید قوي شي تر څو د وطن نه دفاع وشي سلامات اوسئ کمال صاحب د خان صاحب خبرې مو واورېدې واقعا حکومت نه غوښت چې دغه ناسته ترسره شي په اسلام آباد کې پس لزګاو لسهاو د فایناستي کړي دي نتیجه نه ورکي حکومت په دې پوي دی چې دا طالبانو ته فرصت ورکول دي د غناستي او دا نتیجه نه ورکي نو ډیر لاړ راغله د پاکستان ترڅو پوری چې عميق پالیسی بدل شي نه په دې ناستو کې پاکستان د خوانه په د افغانستان په سوله کې کومه ګټه نشته البته د ناستو مخالف نه يم خله چې دغه کردارونه سره واضح شي ناستو کې طالب سره کېږي که پاکستان سره کېږي دې مخالف نه يم خو نتیجه د پاکستان سره په ناستو ترغې نه ورکړي چې پاکستان خپل پالیسی تغیر کړي خان صاحب ورسته فرصت دی د باور د فضا درمسته کول لپاره دواړو یوادونو د اړیکو درغول لپاره فکر کوي څه شی ته اړتیا دی څو ثانیو کې ځواب راکړي ډېر مونه د جنگ خاتمه ته اړتیا ده تر څو چې په افغانستان کې جګړه وي نو دا خو د پاکستان رول
پاکستان کولای شي پاکستان د پاکستان رول باید چې پدې کې وي ځکه په افغانستان کې عمومي نظر دی چې پاکستان ډېر څه کولی شي د امریکایانو دا نظر دی دغه نشم ویلې پاکستان هم چې موږ ډېر څه کړی دي پاکستانان خدا خبر کې چې ډېر څه کړی دي لیکن زما دا نظر دی چې پای نه لیدل کېږي برداشت ده نو پای پای له وګوره د افغانستان مسله خو ډیره پیچلې ده کنه ډیره پیچلې ده د سپاه صاحب نه کیږي طالب ګوره یو خبره باید چې تاسو لګ ما سره پکې طالب ذهنیت بالکل د دنیا نه جدا ده طالب وی چې دا لکه ضرورت اختلاف سره لرو نه منو لیکن هغه وی چې جهاد کوم ځکه چې هغه وی دا د خارجانو خلاف چې کوم جهاد دی شو دیو ته جهاد وی هغه دا یو تسلسل دی زه نه منم تاسو نه منئ او دې خدای دې باور نه شم دا نه هم د جګړې ته طالبان جهاد ورته وای د فتوا له پاکستان راخلی په شک سره د پاکستان ادارې لاندې نه اوس نه مری ګور اغه علمان چې په خوا به د افغانستان دینی علمانو سره نه کېناستل کلونو کلونو نږدې علمان د پاکستان مفتی اعظم مفتی عثماني هغه اوس کې کېناستل او د علماء سره کېناستل چې تاسو غوښتل انکار وکړو خان صاحب ډیر زیات تاسو درې وړ خدمتونه ملمنو څخه ډیر زیات مننه چې په دې بحث کې موږ سره ودونو لیدونکو تاسو مرشي ملتیا مو کړو تر بیا خو وخت د خدای پامان